عبدالله خپلې ډلې ته سخت غوسه دی دا چې څنګه او ولې مطلب را سره تر پایه پورې وګورئ. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم مشر عبدالله د پروني لاریون تنظیمونکو او د ثبات او همپالنې ټاکنیزې ډلې ولایتي استازو ته سخت غوسه شوی دی او ویل کیږي چې ټولو ته یې ویلي دي چې مظاهره مو نشوای کولی نو ولې مو د اعلان کاوه. د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم پرون اعلان کړی و چې د جمعې په ورځ به په کابل کې پراخ لاریونونه ترسره کوي او د تقلب پر وړاندې به ولس ته سرکونو ته راوباسي. نن په کابل کې د ثبات او همپالنې ټاکنیزې ډلې له لوري لاریون ترسره شو خو ویل کیږي چې هغه ډول چې دوی دعوې کولې د هغې په پرتله یې لاریون ډیر کم رنګه و چې په ټولنیزو رسنیو کې هم پرې سختې نیوکې وشوې. د کابل پریس کلب وایي چې د ډاکټر عبدالله نږدې سرچینو ورته ویلي دي چې عبدالله د ثبات او همپالنې ټاکنیزې ډلې یو شمېر ولایتي استازو ته سخت غوسه شوی دی او هغو ته یې ویلي چې د مظاهرو کولو تنظیمات مو نشوای کولی نو ولې مو د مظاهرو اعلان وکړ. ویل کیږي که څه هم د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم په رسمي ډول د مظاهرو د کمرنګي بڼې په اړه څه نه دي ویلي خو په ټولنیزو رسنیو او یو شمېر افغاني رسنیو کې ویل کیږي چې دغه مظاهرې لومړي سره ناکامې پیل شوې. د یادولو وړ ده چې د ثبات او همپالنې ټاکنیزې ډلې پلویانو په ټولنیزو رسنیو د تیرو کلونو د بیلابیلو مظاهرو انځورونه هم خپاره کړي وو چې د جنبش روسنیایي د 2014 کال د یوې مظاهرې انځورونه هم پکې شامل وو. ګرانو لیدونکو په دې هیله چې ویډیو مو راسره تر پایه پورې کتلی وي. که چیرې مو ویډیو له پایه راسره کتلی وي او خوښه شوې مو نو ویډیو لایک کړئ او نورو ملګرو او دوستانو سره یې هم شریک کړئ تر څو هغوی هم د عبدالله له دغه غوسې او ناوړه حالت څخه خبردار او آګاه اوسي. ډیره مننه چې ویډیو مو راسره تر پایه پورې وکتله.